السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. Learn English انګلیسي زده کړئ چینل ته ښه راغلاست درته وایم او په ننني درس کې به موږ د انګلیسي ژبې د الفبا تورو غږونه یا sounds of letters زده کوو. راځئ چې سره پیل کړو. دغه A حرف چې تاسو ته ښکاري د دې sound یا د دې غږ A دی. A apple مڼه. A alligator سمساره. A ant میږی. B book کتاب. B bed بستر. B bat bat. K cat پشکه. K cap خولۍ. K cup پیاله. D dog سپی. D desk میز. D duck هیلۍ. A elephant فیل. A egg هګۍ. A eggplant بانجان. F fish ماهی. F frog چنگخه. F flag بیرغ. G gorilla gorilla یو ډول حیوان دی. G glass ګیلاس. G girl انجلۍ. hat خولۍ. hippo یو ډول حیوان دی. hand لاس. A ink رنگ. A insect حشره. A island ټاپو. J jet جت الوتکه. J jacket جاکټ. J jug جگ. K king پاچا. K key کلی. K kangaroo کانګرو. L lion شیر. L lamp څراغ. L lemon لیمو. M mouse موږک. M melon خټکی. M map نقشه. N nut چارمغز. N nest زاله. N net زال. A octopus یو ډول سمندري حیوان دی. octopus. A ox غوی. A ostrich شترمرغ. P pen قلم. P potato کچالو. P pan هرکاری. K quail یو ډول مرغه دی. K question پوښتنه. K queen ملکه. R ring ګوتمه. R rabbit سوه. R robot روبوت. S sock جرابې. sun لمر. sea سمندر. tiger پړانګ. truck لارۍ. tent خیمه. umbrella چترۍ. up پورته.
under لاندې v د دې ساوند د تلفظ کولو لپاره باید منګه پورتني غاښونه لاندې شونډو سره ونښلو v van وړوکی پلنکوچ یا وین v vegetables سبزیجات v vase ګلدان و watch ساعت و window کړکۍ و watermelon هندوانه box fox ګیدړه 6 شپږ yacht کشتۍ یو یو ډول د مستی کولو آله ده چې کوچنیان پرې مستی کوي yellow زیړ رنګ zebra ځنګلي خر zip zero صفر